اوښ کو راز عیان کړو مینې توان ته طلای ورته کړو اوښ کو راز عیان کړو مینې توان ته طلای ورته کړو یار زما د صبر امتحان ته طلای ورته کړو او لا اله الا الله محمد رسول الله لا اله الا الله محمد رسول الله ما په دغه ورد باندې شیطان ته طلای ورته کړو او وخت ملامت نه ده که یو پل قدر هم نه راوړي وخت ملامت نه ده که یو پل قدر هم نه راوړي ما خپله د ژوند سازو سامان ته طلای ورته کړو خلیقوال په پښتونخوا کې به نور هم وي خو مروتو کې خو زه یم د کل سر واه زما سر ته که په کار وي اوس یې واخله ډنګیالې پورې خو نه وي ګورې تر سر او د پښتو ادب څخه سلام مې واخله یم راغلی دیوانه درته په خپل سر تا په ښکلو خو کې ځان ته ورکړو زیب محبت زما ایمان ته ورکړو زیب ځای په ځای پکې مکین د تا دوستان دي دغو ښکلو بیابان ته ورکړو زیب په 18,000 کامه مخلوقات کې ستا د روی انسان ته ورکړو زیب بیا سره د ډېر مقبول انسانیته په کردار مسلمان ته ورکړو زیب شو منسوخ تورات زبور انجیل درې واړه په هموی قرآن ته ورکړو زیب بې بسره د مکان کې هم نه ویني ګنې تا خو لا مکان ته ورکړو زیب څرنګ چوپ شم چې په ګټو سترګو وینم محبت د پاک سبحان ته ورکړو زیب ستا د مخ ته رڼا فیض ورته حاصل دی لمر سپوږمۍ ځکه اسمان ته ورکړو زیب باوجود د سل عیبونو د تا وصف دیوانه شمس زمان ته ورکړو زیب د مروتو شاعرانو ورونو ته دا پیغام ورکوم او عوام ته عام خلکو ته چې پښتو وایو پښتو لیکو پښتو لولو که پښتو د نه ورکه شوه پښتونخوا به ورک شي پښتو دوره لازمه ده په پښتنو باندې وسلام کتونکو دا و د موږ مشر شمس الزمان دیوانه صاحب چې له موږ او تاسو سره هغه څه موږ څه کوشش وکړی چې له ده نه وارو په اخره چې به بیا له خدای نه دعاګانې کوو چې الله جل جلاله دیوانه صاحب ته صحت کامله او عمر دراز ور نصیب کړي